تر مونز لرواني او جمعه ډیر زیات لر نو د ملګر خپل گاډي روان کو چهره گاډي کې بلال شو مون سره خپل ملګری دا شاته و دا زاده دی مر زاده دی مر سره کې بای دی او سره بل ملګری زون ډرایور سلام الدین خان ملګرو نو اوس مونږ د اختر مونځ وکړو او واپس خپلې ډیرې ته روان یو هلته ملګرو سره نور ملګري چې کوم دی هغوی سره اختر مبارکۍ نه کوو او تاسو ته پخې چې هره نور مخکې دلته بار ملکونو کې د اختر صحیح حساب وي څه رول ځي نو زمونږ سره اوسئ حجي نو د غټ اختر ورځ ده او ملکې به قربانیانې کوي او دلته صحیح حساب دی زما خو دا دویم اختر دی غټو او قرباني مو ونه لي اوسه پور نو څنګه چل دی قربانی وکاو کنه یاره ان شاء الله ګور با دا خو زمونږه خپل باندې قربانی نشته چې دلته کلی کې ستار الحمدلله ګور وکړ دلته هم خدای پاک دا ورا کوم کاو باندې ملګری برابر ان بس قربانی مونږ کار سبا کوم او ری او ډیر زیات نه زیات لکه د دې لوی اختر هغه کوم مزه چې واغه سره ستته نه ځکه چې زمونږ په کشمیریان ورونو باندې کوم بل او کوم دغه لکه زیات نه زیات تغه افسوس مکه هغه کوم چې زمونږ د مسلمانانو سره ډیر بنتی هي زیات روان دي او ظلم دي تاسو سره دومره وکي یاره چې د خدای د پاره د اختر مونږ مو کو دواګان یو چې خدای پاک زموږ په کشمیریان باندې لکه څه سکون او غره ولي د رحم به وکي دا د دوی د پاره دواګان یو وای او دا غو کوي کوششونه وکي او ملک والا ته زما دا درخواست ده چې کم مجاهدین دی هغه د ځان برابر کې ځان تیار کې مونږ چې څه ټیم ضرورت یې مونږ تیار یو هر ټیم مونږ تیار یو خپل سرونه به ورکو خپل بچي به ورکو خپل مال حال ټول به ورکو چې صرف زمونږ مسلمانان آزاد شي هغه ډیر مننه زاده چې موږ له دومره خپل وخت را کو ډیر خسته خبرې وکړې او اصل کې دلته څنګه اختر دی به هر سمځه نشته یاره ملک چې راپاسې سار د اختر یار واړم ډیر خوشاله بس خسته خسته کپڑے ټوله چولی بس دلته خو بس چې سار راپاسې نو قتل را کتل به ته واړو لوې نه چې اختر دی حجی نو خپل پروجیکټ کیمپونو ته واپس دا رالو او وس بدل ته تاسو ته مخ کې صورت حال ہے چې سه ایکټیویټیز کیږي او دا شاته تاسو کتلې شي چې دلته مونږه مسافرونه پاتې کیو دا کیمپونه دا وره غریبانان پاتې کیږي د دوی دا حالات ته دا وګورئ السلام علیکم اختر دې مبارک شه څنګه چلې ښه جوړې برابرې خور کې دا وګورئ دا وګورئ دا قد اختر مبارک نور پکې سنشته السلام علیکم اختر دې مبارک شه څنګه چلې ښه جوړې برابرې دا قد اختر مبارک زما خو ګورونو عزت مند د ښه حال لسی کوي سر بس دا اختر مبارک وکړ نور سبا کې ستاده نه خو بده ځای کې غریبانان پراته دا څه صدقه نه ست نور بس د کلی فزان لمزه او ځان لدغې
جمعه تراوري سي خپل ملګرو سره اوس ملاويګو راځي اختر مبارکي خپل ملګرو سره وګو دوی رانه پادشي وبکي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته اختر مبارک استاد مبارک استاد بالاوا استاد مبارک استاد خی کنه اختر مبارک روزه تراوي سره له روزه لوري السلام علیکم Well, what could be the issue?